اگر یو وی سافٹویئر میں اپ ڈیٹ کا او ایم وی وایما ما وی سافٹویئر چ اپ ڈیٹ کڑی ندی مولا دل د بنیاد نہ اپ ڈیٹ کڑی وی توجہ تے چ پیدا شوی آواز دی د پیشوکانو پشانتی اوہ دا چل دکاو تے چ پیدا شوی خیردا تا چه پیداش پی تا چگی والی آواز دی دا پیشوگانو پا شانتی دی مولا دلا پا یو وقی آزان اکر پا بل وقی درلا اقامت اکر پا ابتدا کی می دلا سا پیر اپ ڈیٹ کردی دی تا تا آزان مولا کردی دی اقامت در تا مولا کردی دی اور کلمہ در تا مولا ویلی او ننچی چه تا ما مزو ساری نکا دلا مولا تر لی دا سمرا سور کے بار روزی بریتون لدی کنڈا ور کری دا خوشحالا خوشحالا پزان پوئی گی نا چونکہ دا وعد موضوع دا دا خوشحالا موضوع دا دا جڑا موضوع نا دا ویر براتا نا کیوی جاڑے بنا خدا خوشحالا موضوع دا او دا چاچی ودور ندی کری او دا دلتا ناس دی او دا تشپانی تشپانی کی گی دا خوار یا خلین نیولی دی تو گورا دا دی خلکو توجہ وارم توجہ شتا توجہ شتا توجہ شتا زلم کی گی وعدت دا چا چا زلو کی گی دا چا زړه کیږي یو وی ما کړ دې هم کیدی شي دوی مې ته دې کیږي بل وی زما دوه دي ما کیدی شي درې مې تر خدای زړه کیږي خو پری دې دې ورته نه بارال په نکاح کې حروف سلور دي سودی زر زر وای کنه سودی سودی زا غنیمه چې زبا بیان کوم تاسو برا ته چپ ناسی زبا زانم خولی خولی کوم خو تاسو نه با پورا خولو باسم او په میدان کارزار کې وینې وخلو تم تیارو ان شاء الله بہرحال نکاح کے سو حروف دی نون کاف الف اور ہا سو حروف دی پر نکاح کے حروف سلور دی آسمانی کتابونا سلور دی مقرب فرشتے سلور دی مسلکونا شافی مالکی حنبلی حنفی سلور دی دا تصوف و طریقت سلسلے قادریا چشتیا سہرور دیا نقشبندیا سلور دی جنازی منس کی تکبیرنا سلور دی دا پیغمبر یاران سلور دی مقرب فرشتے سلور دی سمتونا موسمونا سلور دی مازیگر مخ کے زما بیان و مبارک زی بیان اوکر اگین پس زما بیان یانو شیخ قاسم سے تشریف فرما ما بیا سلور سلور وی یو کاکا پاس دوی دام وای چې ودونم سلور دی ما چلو مسنا سلاسا و ربا ودونا جواب چې چارا کدی لا یوم نه دکړي جواب چې ماشاءالله شکر دی الله دی ور دغه دو نور تم ور ټینګه بارال ودونا سلور ودونا سلور دی یری ګمه د شریعت مسله ودونا مولانا صاحب زما چې سونه خیال دې ستاسو په دې کلی کې په خبرو باندې لاک ډاون دی دا لاک ډاون مې په لومبي ځل واورېده لاک ډاون صبر وکړه لهر بل را روان دی هغې نه خبر یې ما ته دا خبره پرېږدې که نه پرېږدې ما نه پرېږدې دننه کېږم ما خبرې دننه څومره مزې وي روژه مې ماته کړه تارایې مې وکړې چا پروټ راوړه چا بوتلې راوړه یو ډونګا راغله ما جوړ بمې راپسې راوړه ڈونگانا میں سر لڑک لگی تھی وہ خطو خوشبو شروع شوا اس کے میوا کو پر پرتا وہ چومے کت حلوا وا پجڑام شما و پخندام شما میں ربا دیر غیرتی ذاتی ملا پسی دی حلوا جیل تم رو لیے گلا دیر غیرتی ذاتی مرا حلوا گانے پاکی ملاوی گی ولی موار خطا کری حلوا گانے خویا پا جماعت کے حلوا خورا یا پا جیل کے خورا توجہ جماعت کے امپریدہ والتا خوصے پیسے نگا حلتا امپریدہ چې جیل کې پراتی حکومت سره څومره موده جیل کې خوراک براکې دا په حکومت باندې لازم دي کنه قیدیان خپل تیاری سو کې ور کوي بہرحال ودونا ضرور دي تا واده کړی ودونا په نکاح کې حروف آسمانی کتابونه مقرب پرشتي پہلا فرصت کې تبلیغ کې میاشتي پا نکاح کے سلور حروب دی چھے دا چاچا وعدت ازڑ کی گلے گا توجہ غوارم ڈبل توجہ سگوارم ٹول وائے سبحان اللہ پہنچت واز وائے سبحان اللہ چاچا چی سبحان اللہ ودا کینے اے تا سبحان اللہ نو بیلی گزارہ دیکھو توجہ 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 شتا
پنکا کے حروف پہلا حرف نون دے نون کی اشارہ نان اور ڈیرا دلچسپ موضوع دا ہوگا تاسو توجہ کرا پہلا حرف نون دے نون کی اشارہ نان اور نفقی تا دا نو دا خز نان نفقا پا خاون باندے واجب دا اگا سڑے با نکا کئی چہ دا خز نان نفقا پورکوری شی اسے ٹوپو نمو چہ مالم وادوں کا دوسرا حرف کاپ دے کاپ کی اشارہ ہو یا علماء کف یادے سے یادے تا سکے خب پہ یوزے رہا مرد راک بس مان رہا توجہ شکر دے چرنا میولی دا چمک میولی دا پڑک میولی دا یا اللہ شکر توجہ دا کپر ندی کپر ناسخوان چا پیسی ویشتی نیم مولا خطرہ ایمانو مانا نیم مولای آدم حکیم نی آدم ویخش کینا گوار توجہ زوا خوری تبا تریپل توجہ کن توجہ دا بازی مولیان برا پسیالا پا ناتوان پیسی ویشن آل تلوندوی چی پا دمانو ویشتی آل تلوندوی اے پا دمانو چی پیسی ویلی اس مالا موضوع تاسو منس شروع کوئے کنا صبر پا دمانو چی پیسی ویلی چاداونو چی کپر وشا خوک پا ناتوان یا پا مولا چاپے اوہ کپر کی نمر دا مولا بچیا تا چا مولا کری مولیان صرف دیو بندیان دی بارحال توجہ پا دمانو چا پیسی ہو لکا نا پا پٹو سترگو پای جڑاگانو شریعت اسلامی یاد نہیں خوکسار امام سیب نکا تڑی نا دا وعدہ دا الگ پلار و واسکٹ دا سی کی دا نکا پیسی سمری دلتا دا نکا پیسی دا سوا دا نکاح پیسے بھی پانچ سو دی لا حول ولا قوت پدے خو پیکا چم نکی گی اگا پیکا چم پا پانچ سو ننن ویدے پیکا اے پٹول وعدہ کے پڑھ مانو اجراغانو پیسے وشتی دیکھ را لی وشتی سنو دا خو گورا دا گپ شپ موضوع دا کلو میدان کی گپ شپ بلگو ٹک دا خو دیوبندیان یا دت نمجبور حسادتو نبکو ٹک دا پا دمانو پیسی ہوئی لیسی یاد نہیں خوچہ سار امام سے بنکا تڑی دا وعدہ لک پا 500 روپے بے پلار دا واسکٹ نرو باسے بو چھے استاد جی دا واخلا خو پنکا پیسی خنی خوا دا نوس مفتی اعظم پاکستان دوش پا دمانو چھے دی شندل پوختو نا اگر تیم خوئی دانوے چھے خنی خوچہ دا مولا جیب تزی چوئے چھے دا مولا جیب تزی درد شی مولا کا پا بی ام ڈبلیو کیوں گر زیدہ مولا کا پا پی جارو کیوں گر زیدہ مولا کا خلی باس واقس چھے دا کم مسجد امام لباس کمزور ہو جانماز یہ زور ہو دا مقتدی کپڑے خیوے مقتدی دا جانماز نوے پروتو دا دا مقتدی امام پسی من مکروح دے دا دا مقتدی امام پسی مونگ مکروح دے ستامل دا کار آیت نا ڈک دے چا تا زان تا خان ملک او بازی خو جماعتونو کی زان پسی انتقال کری دا سی مخصوص دے یا غصتی یاو کاکا اورا وقتی بر اطلال تا بودری دو یاو ملمر آگلی دا کاکا پسی ناستو او چا تیگی را خلاصی گی او چا تیگی من خدای دا جمعه ورز راولی چا سم مرچی تاو خیجم او چا تیگی را خلاصی گی او چا تیگی چا دا جمعه ورز راگل مای چھے داد ما تا بودا چھے دا کم سڑی زان لزوین پا جماعت کے خاص گری دی چا سر اسٹام شتا چا سر انتقال شتا مای دا تا پس انتقال چھے زما پس ایو درید زما پس ایو درید مای ما تا دی سٹامو خواہی تا کم زی والا لی خیرنا شریعت مسئلہ خدا را چھے امام پر ازو کی نا امام بم پخپل مسئلہ لگ بو خوزی گی سبشی او کئی راسی کنکی ویخ کینا گوارے بیاس بل سونے دیده پارا کلا یوزی منسکو پا مسجد که کلا بلزی که و کلا یوزی کلا بلزی چه دا طول از مکه در بانده گواهیو که زان پسی زیون خاص کوه ما او چه کم کاکا کم ماما وی مال نمبر را که کنی ما ور پسی پوزه اول پا شب قدر که جماعت که مولانا سبی جمعه خود بیلد جمعه بیان میکو و اسم تقریر شورو که نده ملمانو خلق خیال ساتی چرت آگا گڑے باغ خپل ترتیب برابر کریم مالی آواز را کوئی ٹیم پورا دی
ما سره څوک خبر ما ته چې ټیم پوره دی ما پیل بدی وی ما مونږ د غلام غوس هزار وی بچیو ما ته څنګه چې ټیم پوره دی ما په دې لوډ سپیکر کې ما چې ټیم دی پوره شي بیا بدی جنازه کو زلالم امام ما ته وای مفتی صاحب الله د سره ډیر خو کی خدا ته دا زوړ عادت دی بس ضربه غړې ته ګور ټیم پوره دی ما بیا وای دا غې نه پس بیا چرته आवाज نه کړی چې ټیم پوره دی توجه پہلا حرف نون دے دویم حرف کاف دی کاف کی شرل اشارہ دا لب وادکڑی کم دی وادکڑی واد دا چا دی ہاں مالب وادکڑی راولے دا چھ مسمردان راغلی بیا والا پا غیق کی ناس دی ہاں مالب وادکڑی دلتا کی نوے راولے وادکڑی دلتا راولے دا دمرا کسہ دے ستا جوڑا کڑی نشتا درود شریف دوا کے اللهم صل علی محمد دوا کو ما بس کو میں ول شام ٹنگا نے دوا نہ منے بس خلق رو دوا نہ من توجہ یو کسرا پر چارا اس ہوئی دی سارا بحث کئی سکی میں بحثوں مناظرو دا پر یو زمری پ پیخور کے پروت تکن ما ز چلو رائے واس ما زمونګم د دیوبند بچی ما ته ګورم سبا اس گئی پہلا باغ سړی ګور اس مونږ سره چا سره بحث مناظره نکی پہلا به تلی چ سٹایلم دا غیلم برابرۍ تم بخاری ویل چاغم بخاری ویلی کوالیفیکیشن کوالیفیکیشن لیاقت قابلیت اهلیت صلاحیت به ګوري راغی ما ته ته خپل وای تا سپیشلایزیشن کړی تخصص په قضا په فقہ دی کړی دا سد کړی ما ته وای چی ما ته وای چی دلته کرسی ولا سکی دے دیزے تاسو دا کرسی ډیر کله کی قدرتی کار دے کرسی چا ته ملو د بیا پرې خودو ته تیار نه دی نه دی تیار چا چم کرسی یو ځل لاندې کړ اړم شین ش پرې خودو ته تیار نه دی دا کرسی تاسو شوی خدا پروګرام پورې کورته به نوړي توجه څه خبر وکول وی باس گو ماغه ته تاسو کوالیفیکیشن ما ته چې ایجوکیټډ یم ما غم مکه ان شاء الله زم ګریجویټ یم ما سویل غواړي وې مړی مام پسې روان یا چا پسې سو کی یادو مړ دی وې مړی مام پسې روان دی ما او ژوند دی مامان نه منه دا دلته مامان شته کني شته دا چې موږ پسې موږ کده مړ دی منو کني منو وې مړی مام پسې روان یې ما څوک مړ دی وې امام اعظم امام ابو حنیفه مړ دی ما چا وی چې مړ دی تپاس یو کا سودرگا چې غازر کم چاوي چې مړ دی سنو امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سالن کې خوراک کې روټه کې غوخه کې زخر ورکړی شو زخر د وجه موت واقع شو په زخر سره چې مړ شي دا شهید دی او قران دا شهید باره کې بل احیاء شهید ژوند دی زمون امام سے به ژوند دی پبو هیت الذی کفر بیا چل نه ورته دیو جنا دیم حرف کاف دی پنی کا کی دیم حرف کاف کی اشارہ کی سوتن لباس کلاس کپڑی کالی سوکتا کالی ہوئی سوکتا کپڑی ہوئی سوکتا جامع ہوئی دا جمعہ پا جمعہ چا سوک بدلی دی وہ تا جامع ہوئی او دا خاری والا نہیں دوی وہ تا کپڑی سوکو چی معمولی کرپ پکیو شد یہ زر بدلی او سوکتا کالی ہوئی دا کال پا کال بدلی بارحال کاف کی اشارہ کی سوتن لباس دا او د ضرورت مطابق لباس د خزه دا په خاون واجب دي کم لباس ما یو کې دغه ټول وای کم لباس کم لباس توجه مستوره توري زو شکر دي چې کله درته شمال بل سوت راوړه هغه دي چې یو قسم کپلو کې او محفل مجلس تلار شي کنه بیا دوباره غزنانه چې الته هغه کپلو کې نزي وي دا خزه وای چې جوړت دي نور جامې کپڑے نشته دي اگر بعد کم دا سوٹا چولی دے کم نو دا شرم دا وجی نزی دا سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پا یو جوڑا جامو کے دا اتیاو صحابیاتو جنکو وعدہ شوے دی اتیاو ستابا پی خبر کی سوٹ ملاوی گی پا ایک لاکھ بانے دا وعدہ دا شپی سوٹ ملاوی گی پسو پا دو لاکھ تین لاکھ خچی صرف دا وعدہ شپی دا پارا پا کرے ملاوی گی نا اندر شیر بازار کی پا سٹھ ہزار روپے صرف یوی شپی دا پارا پا کرے ملاوی گی پا سٹھ ہزار تا ہوئی چھے مالا بل سوٹ روڑا اگا سوٹ یا لیدنے گئی کی لیدنے ما
مفتی سردار نا پتوجو سرا پتوجو کی پتوجو سرا مفت پار مولا واخلا کل چا در توی مالا بل سوٹ روڑا سوٹ خلقو لیدل دی تو ورطوی سنگے چی سوٹ لیدلی دا سی تم لیدلی سمجھنے والے سمجھتے ہیں ولاقل تکویح لشارا والکمس لکوتکن ولوڑ پارال درم حرب علیب دی درم حرب علیب کی اشارہ اول پت دا پا نکا سرا اول پت رازی بولو پا نکا سرا بس مختصر مختصر ویم تاسول خوب درزی تاجود لو پاسے سلورم حرب کاب دی سلورم حرب ہا دا ہا کی اشارہ ہا حلوان دا خانہ شروع کی ہا کی اشارہ حلاوت دا پا نکاح سر حلاوت رازی پا نکاح سر لذت رازی پا نکاح سر مزر رازی پا نکاح سر خوند رازی پا نکاح سر سرور رازی پا نکاح سر مزر رازی پا نکاح سر لذت رازی قرآن عظیم و شان پا دریو موقعو کی دو سکون تذکرہ کری دا پہلا موقع دا دا مقام علا بی ذکر اللہ تطمع امن القلوب دا اللہ پا ذکر کی سکون دی دویم نمبر دا شپچی را خورشی و جعال اللیل سکنن پا شپکی سکون دی دریم نمبر نکاح دی اکڑا پا نکاح سر یو زنانت تنیز دیوش تاترا نیز دیشوا رب نے قرآن میں فرمایا لتسکنو الیہا تاکہ اس کے ذریعے سکون حاصل کر سکو نو دا سکون لار دا نکاح لار دا پا نکاح سرا سکون رازی پا نکاح سرا راحت رازی پا نکاح سرا مزر رازی پا نکاح سرا لذت رازی بیا صرف اشارہ درکم دا نکاح نا علاوہ چی چابلا لار اختیار کلا اگے کی مزا چپکے گا مکنی یو بلا پتوا لگو ما دا نکان ایلا چی چابل اللہ اختیار کرا سمجھنے والے سمجھتے ہیں پاگی کی مزا نکان ایلا چی چابل طریقہ بانے خپل زان شہوت بورکو پاگی کی مزا پاگی کی لذت پاگی کی خوند سو خروب شو نکان اشوا یو اسلامی تعلیمات تھی اور یو انگریزی تعلیمات تھی سمجھ ایچوکیٹڈ حضرات وارم اسلام وی لو آفٹر میریج بنیاد بنیاد